اس دا تنہائے لوبے پسا کوی اس دا تنہائے لوبے پسا کوی اس خود دلاسو بنگلے اوتم اس خود دلاسو بنگلے اوتم اس دا تنہائے لوبے پسا کوی اس دا تنہائے لوبے پسا کوی اس خود دلاسو بنگڑے اوتم اس خود دلاسو بنگڑے اوتم سام فل نسوے زڑگے اوتم لاڑم دوبو نام اوتم اس دے پیخ جام سری شنب کی دیار اس دے پیخ جام سری شنب کی دیار اس دے پیخ جام سری شنب کی دیار اس خو لشربتا میگے اوتم اس خو لشربتا میگے اوتم سام فل نسوے زڑگے اوتم لاڑم دوبو نام ہے اوتم اس والدا فصل ودنا کوی اس والدا فصل ودنا کوی اس والدا فصل ودنا کوی اس خوتر بیکارا شنکے اوتم اس خوتر بیکارا شنکے اوتم ستا محفل نسوے زڑگے اوتم لاڑم دوبو نام ہے اوتم اس ورت دا گل گل بدن گرم کا اس ورت دا گل گل بدن گرم کا اس ورت دا گل گل بدن گرم کا اس خو لنگارا لگے اوتم اس خو دنگارا لگے اوتم اس ورت دا گل گل بدن گرم کا اس ورت دا گل گل بدن گرم کا اس خو دنگارا لگے اوتم اس خو دنگارا لگے اوتم سام فل نسوے زڑگے اوتم لاڑم دوبو نام ہے اوتم سنگ بادر کرپٹ جاوید خٹک خپل سنگ بادر کرپٹ جاوید خٹک خپل سنگ بادر کرپٹ جاوید خٹک خپل اس خو دد خلے نا پکے اوتم اس خو دد خلے نا پکے اوتم سام فل نسوے زڑگے اوتم لاڑم دوبو نام ہے اوتم
لالم دوبو نامه وتم سام فل نسوي زلگه وتم لالم دوبو نامه وتم ډیر مننه د ژوند د تیرې دلو طریقه را تر خایا د ژوند د تیرې دلو طریقه را تر خایا چې کومه یو وسانه به هغه را تر خایا د ژوند د تیرولو طریقه را تر خایا چې کومه یو وسانه به هغه را تر خایا عکسونه د ظاهر او د باطن چې پکې ښکاری عکسونه د ظاهر او د باطن چې پکې ښکاری مولا د مذهب داسې آینه را تر خایا عکسونه د ظاهر ډیر مننه عکسونه د ظاهر او د باطن چې پکې ښکاری مولا د مذهب داسې آینه را تر خایا ډیر مننه د ژوند د تیرولو طریقه را تر خایا چې کومه یو وسانه وي هغه را تر خایا عکسونه د ظاهر او د باطن چې پکې ښکاری مولا د مذهب داسې آینه را تر خایا او ډیر پخوانی زوړ غزل چې بلها یادونه وبېږه آشنا یوازې نو بلها یادونه وبېږه آشنا یوازې نو قبیلتا وم آشنا آشنا یوازې نو بلها یادونه بیگا آشنا یوازې نوم قبیلتا وم آشنا آشنا یوازې نوم هلته احساس د تنهایی چرته خوړلی نوم هلته احساس د تنهایی چرته خوړلی نوم هلته بلها لکه ستا آشنا یوازې نوم هلته احساس د تنهایی چرته خوړلی نوم هلته بلها لکه ستا آشنا یوازې نوم ستوري سپوږمۍ واړه گوا دی منکرېږي سله ستوري سپوږمۍ واړه گوا دی منکرېږي سله لوس چې تا کړو د وفا آشنا یوازې نوم او په جدایۍ دې جړا ما یوازې نه کوله په جدایۍ دې جړا ما یوازې نه کوله جړل زما سره هر چا آشنا یوازې نوم په جدایۍ دې جړا ما یوازې نه کوله جړل زما سره هر چا آشنا یوازې نوم او په ما یو تن وي په ما بلها بلا مینو په ما یو تن وي په ما بلها بلها مینو ویرپانه زه خو ګورې ستا آشنا یوازې نوم په ما یو تن وي په ما بلها بلها مینو ویرپانه زه خو ګورې ستا آشنا یوازې نوم ډیره مننه ډیره مهرباني زه خو سباون صاحب ته مبارکي هم وایم تاسو ټول هم ورته وایه زه هم ورته مبارکي وایم د ککي په راتلو باندې او بله خبره داره چې زما اکثر غرض دا چې دوه څلور ټکي نور چاته ورشي که نه ګران نه آسان ځکه که نه چې څو خبرې دي لیکم یې په کاغذ غر صاحب څو خبرې دي لیکم یې په کاغذ د ادب د اسانۍ لرم غرض او چې غږ یو لري هغه هم قافیه وي چې غږ یو لري هغه هم قافیه وي تعریف لوله دا میدان دی او دا غز سو خبرې دي لیکم یې په کاغذ د ادب د اسانۍ لرم غرض چې غږ یو لري هغه هم قافیه دي تعریف لوله دا میدان دی او دا غز ښه بله قافیه خو د حرفونو په آواز ده داسې نه چې په شکلونو د الفاظ ده هر زبان د قافیه دغه تعریف کړي قافیه دغه په نیز د هر استاز ده زما بحث ته پښتو په قافیه دی زما بحث ته پښتو په قافیه دی دا خبره مقابله د لحاظ ده زما بحث ته پښتو په قافیه دی دا خبره مقابله د لحاظ ده او
معترضه په زنګ تیکی کیه کیده معترضه په زنګ تیکی کیه کیده پس توره دی په لاس ته اعتراض ده او شایق ډیر په خوا دستار دی په سر کړي شایق ډیر په خوا دستار دی په سر کړي او زمانه د چونیتوب دی د آغاز ده او بل شیر دی چې تی او توی هم قافیه په هر حالت تی تی او توی هم قافیه په هر حالت تی په غلط دی چې څوک وای غلط تی تی او توی هم قافیه په هر حالت تی په غلط دی چې څوک وای غلط تی مننه او پختنو کی आवाज کی بیلتون نشتا پختنو کی आवाज کی بیلتون نشتا نو پرو د قافیه خپه صحت دی او قافیه د بی ځای پابند کړي سکتنان په ادب داسې مسلط دی قافیه د بی ځای پابند کړي ستنان په ادب داسې مسلط دی او بلا کد جبی او ادب سره مخلصي کد جبی او ادب سره مخلصي رازه بیا زمون ملګری د مجلس او سبا کد جبی او ادب سره مخلصي رازه بیا زمون ملګری د مجلس او سبا بل بده پختو جبی وارسي نه ته نن ته محافظ ته وارسي او دا خو یو قسم لا تعلیمی خبره وه او ټول تا که چاته بیا څه په دې خبره باندې اعتراض وي نو ما سره دې بیا رابطه وکړي د محفل په ختمېدو دې بیا ما سره پې که چاته زما په دې خبرو اعتراض وي ما سره دې بیا میلاو شي او که اوس بیا آرامه وي نو بیا زما ټلیفون نمبر به ورکړم چې ښکلا یې له حجابه راوتلې چخ کولای له حجاب راوتلی د جنت لکوم باب راوتلی او د کپن په دکانونو باندې رشتي هغه بیا جوړ به نقاب راوتلی د کپن په دکانونو باندې رشتي هغه بیا جوړ به نقاب راوتلی یا نشل مینا براوتلی یا وګمد له ګلاب راوتلی او دخ یا نشه لمینا براوتلی یا وګمه د لګلا براوتلی او اخیری شعر دی چې د خایس په حواله د بیش قیمته د خایس په حواله د بیش قیمته ملغلره ل دریا براوتلی ستاسو د اوریدو ډیره مننه ډیر ښه ډیر کلی تر عزیز جانان زمکه حرارت کوي د عبدالقادر مینوال په شیرونو باندې عرفان مینوال لا بلنه ورکوم کنه 500 روپۍ اکدا لانجی بنا کے بس 500 روپے ایک دا لانجی پر دا نا میں ملمانی دی جی یو شیر ہے سر ہے اس نے قسائل ہو کنا کی پر ارشاد شیخ صاحب شروع نے دی چی ارشاد ور سے بو جی دا چا سرا چیلم او هنر دے په دنیا کې چا سره چیلم او هنر دے په دنیا کې هم هغه خلک ګوره زوره ور دے په دنیا کې د چا سره چیلم او هنر دے په دنیا کې هم هغه خلک ګوره زوره ور دے په دنیا کې او دی بازی نیم سړی نه بچا ساغستې نشوا دی بازی نیم سړی نه بچا ساغستې نشوا دا خده چې د سر د پاسه سر دے په دنیا کې دی بازی نیم سړی نه بچا ساغستې نشوا دا خده چې د سر د پاسه سر دے په دنیا کې او ما سکه وچ ډیر دینداری هم ځان ته راخکلی ما سکه وچ ډیر دینداری هم ځان ته راخکلی په هیګم نه چې صدا سیا سر دے په دنیا کې ما سکه وچ ډیر دینداری هم ځان ته راخکلی په هیګم نه چې صدا سیا سر دے په دنیا کې او خبر شوم چې کم طرف تزیل را کولاو دا خبر شوم چې کم طرف تزیل را کولاو دا ما وی ک چرته یو طرف ته ور دے په دنیا کې واه واه ډیر ښه دا وای دا شعر ډیر مزه دا ډیر ښه مننه
خبر شو ما چې کم طرف ته ځي لار کولاو دا ما وی ک چرته یو طرف ته ور دی په دنیا کې واه واه او واغزا بیا وای دا شعر فصیرو فی الازل خطر جمع کړه ترجمه کړه جدت ته پکې جدید شعر دی مهرباني خبر شو ما چې کم طرف ته ځي لار کولاو دا ما وی ک چرته یو طرف ته ور دی په دنیا کې مننه ډیر مهرباني واغزا په قلار کې نه زاړو وختونه نه دی واغزه په قلار کې نه زاړه وختونه نه دي په نن سبا کې هر سړی زرګر دی په دنیا کې واغزه په قلار کې نه زاړه وختونه نه دي په نن سبا کې هر سړی زرګر دی په دنیا کې دا هر صحت میدون کې دي د تل د پاره نه دي دا هر صحت میدون کې دي د تل د پاره نه دي که غم دی که خادی دا که اختر دی په دنیا کې واه دا هر صحت میدون کی دی د تل د پار نه دی که غم دی که خادی دا که اختر دی په دنیا کې مننه ارپانا دا سړی د کرامت نه خالی نه دی ارپانا دا سړی د کرامت نه خالی نه دی د هغه ځای قصو نه چې خبر دی په دنیا کې ارپانا دا سړی د کرامت نه خالی نه دی د هغه ځای قصو نه چې خبر دی په دنیا کې او ارپانا ځکه نه وایم د زړه حالونه چاته ارپانا ځکه نه وایم د زړه حالونه چاته ارپانا نو په چا باندې باور دی په دنیا کې ډیره مننه ډیره مننه ظالمه سونه ښه غزل دی ویا خدای ګورې راغلی یو زما له چې لونګه په خیر راغلی او دواړه مینه کوو ښه بې تکلفه وی بدرنګه ویم بدرنګه په خیر راغلی د پامیر جان شیرونه دي او پامیر زمونږ ډېر ښه ملګری دی او ډېر د کار سړی دی ځکه چې په دې لږ وخت کې دی لږ ډېر کار کړی ما پرون هم غر ته وي زه پامیر زما په دې ډېر ښه وخت چې کار کوي او ډېر په ځای کار کوي نو پامیر جان له بلنه ورکوم ډېر خوښ پتي مونږ هم شعرونه واورو پامیره ښکلې ښکلې شعرونه ووایه صحیح یم بس تاسو یاره ټیک ده زه ما چې ټیک به یو لنډ نظم به ما بیا غزل نه وړاندې چې فیصله وړوکې غوندې نظم دی چې دغه خبره د پخوا نه کوو دغه خبره د پخوا نه کوو راځه هم نن سپینو دا خبره ته هم هر وخت دړکې راکوې زه هم هر وخت دړکې درکوم خو هجر ته چرې زغملی نه شي زه هم بیلتون ته توره ډال غورځوم یو سات نه تېرو دواړه جدا یو سات نه تېرو دواړه جدا ګلې ته هم کله سلګو کې وایې کله زه هم په جړغوني آواز چې یو سات بغیر لتا قیامت دی چې یو سات بغیر لتا قیامت دی جانه بیتا چا ته کتی نه شما راځه بس نن سپینو دا خبره د نن نفس به رابطه نه کوو ګورو چې څوک مړي دی او بل لغمه ګورو چې څوک مړي دی او بل لغمه مهرباني ډېر مننه مهرباني لنډ غزل دی چې د نظرونو او د ګل د ویشتو جنگ بند شوی د نظرونو او د ګل د ویشتو جنگ بند شوی جنګونه ډېر دي خو بس یار د مزو جنگ بند شوی د نظرونو او د نظرونو او د ګل د ویشتو جنگ بند شوی جنګونه ډیر دي خو بس یار د مزو جنگ بند شوی او کاروبار ټیک نه دی زمونږ کار دی په ټپو ولاړ کاروبار ټیک نه دی زمونږ کار دی په ټپو ولاړ راشي بارودو شوندی راشي سړو جنگ بند شوی کاروبار ټیک نه دی زمونږ کار دی په ټپو ولاړ راشي بارودو شوندی راشي سړو جنگ بند شوی او ډېره مننه د تربورانو جنگ کې خیر به د درېمګړي وتل د تربورانو جنگ کې خیر به د درېمګړي وتل لاسونه مروړي وایي اوس ته هغو جنگ بند شوی او چرته پخوا به وو اوس کړي ښه انسانان جنګونه چرته پخوا به وو اوس کړي ښه انسانان جنګونه سپي شرافت پیژني اوس خو د سپو جنگ بند شوی چرته پخوا به وو اوس کړي ښه انسانان جنګونه سپی شرافت پیژني اوس خو د سپو جنگ بند شوی او په دې صدۍ کې اوس نړۍ کړي د وسلې په دې صدۍ کې اوس نړۍ کړي د قلم جنګونه
په دې صدۍ کې اوس نړۍ کړي د قلم جنگونه په دې صدۍ کې جانا اوس د وسلو جنگ بند شوی ډېره مهربانی په دې صدۍ کې اوس نړۍ کړي د قلم جنگونه په دې صدۍ کې جانا اوس د وسلو جنگ بند شوی ډېره مهربانی مهربانی ځینې خبرې بیخی ګرانی وي خو زړه وکړم ځینې خبرې بیخی ګرانی وي خو زړه وکړم په ځان احسان وکړم خپل ځان سره ښه وکړم مننه ځینې خبرې بیخی ګرانی وي خو زړه وکړم په ځان احسان وکړم خپل ځان سره ښه وکړم او اسوالاتو خیر من النوم اورم خوې اسوالاتو خیر من النوم اورم خوې چې ستا د غېږې نه مې زړه نه کېږي څه وکړم مسله ده ډېره څنګین چې دوه شعرونه نور دي چې ځینې مننه ځینې یادونه په خپل زړه کې ګلورین ساتو ځینې یادونه په خپل زړه کې ګلورین ساتو مونږ د ژوند مازیګری بلها رنګین ساتو مونږ د غره خلک خواږه یو د میلمه دپاره کور کې چغجۍ ساتو بادام ساتو ګبین ساتو د میلمه دپاره کور کې چغجۍ ساتو بادام ساتو ګبین ساتو او قسم مې دې په خدای وي په رښتیا معنی لري دا زړه چې مې درځي کې دا درضا معنی لري مننه غر صاحب قسم مې دې په خدای وي په رښتیا معنی لري دا زړه چې مې درځي کې دا درضا معنی لري معنی دې صرف نه دي په لفظونو کې جانانه خاموش پاتې کېدل دې هم بلها معنی لري مننه قسم مې دې په خدای وي په رښتیا معنی لري دا زړه چې مې درځيږي دا درضا معنی لري او معنی دې صرف نه دي په لفظونو کې جانانه خاموش پاتې کېدل دې هم بلها معنی لري او یو غزل دې به دې شو سوشل میډیا خلکو ډېر خوښ کړی و ډېر سنجیده دی چې راغلی دي دې ښار ته په هر لور سړی خواره راغلی دي دې ښار ته په هر لور سړی خواره پختونه تا به اخري دغه تور سړی خواره راغلی دي دې ښار ته په هر لور سړی خواره پختونه تا به اخري دغه تور سړی خواره او د خپل ورونو غوخي خوري نوړی وهي لګیا دي چې کله به مړیږي دا د کور سړی خواره مننه د خپل ورونو غوخي خوري نوړی وهي لګیا دي چې کله به مړیږي دا د کور سړی خواره او په خپل به ممړه کی بیا به جاړی راته هم پخپل به ممړه کی بیا به جاړی راته هم لیدلی دي ته هم چرته غم خور سړی خواره مننه پخپل به ممړه کی بیا به جاړی راته هم لیدلی دي ته هم چرته غم خور سړی خواره قل هو الحمد و پیاسین او پتاها قل هو الحمد و پیاسین او پتاها شړل بران هر وخت می مور سړی خواره او دا ته چې څه کوي ته خو زمونږ نه هم بدتر یې راکئ راته په لاره کې پیغور سړی خواره مننه دا ته چې ډیره مهرباني دا ته چې څه کوي ته خو زمونږ نه هم بدتر یې راکئ راته په لاره کې پیغور سړی خواره مننه دا ته چې څه کوي ته خو زمونږ نه هم بدتر یې راکئ راته په لاره کې پیغور سړی خواره مننه جی یو جهان مننه سر او د دې سره نه بحث کوم نشر ځانته ساتم د دې سره نه بحث کوم نشر ځانته ساتم بیا سپک سپورې وای د سپک سپور سړی خوارو نشر ځانته ساتم بیا سپک سپورې وای د سپک سپور سړی خوارو او په مټ باندې کمزور یم په عقل طاقتور په مټ باندې کمزور یم په عقل طاقتور نیولی می د پاسه په سور وور سړی خوارو ا مفتی صاحب د دینه بخنوی چراوزو په یو زل د دینه بخنوی چراوزو په یو زل چوار په وار ممات کی د غنور سړی خوارو دینه بخنوی مننه چراوزو په یو زل چوار په وار ممات کی د غنور سړی خوارو ډیر مننه او د ډار په خاریه کی ابراهیم اجوند بس داده د ورځې بده و تختی په زور سړی خواره د ډار په خاریه کې ابراهیم اجوند بس دا دی د ورځې به دې وتختی په زور سړی خواره یو
غزل بل دی چې په شونډو باندې هر وخت د خندا را پکې نو په شونډو باندې هر وخت د خندا را پکې نو دا یو عدد سړی لکستا را پکې نو په شونډو باندې هر وخت د خندا را پکې نو دا یو عدد سړی لکستا را پکې نو دا کم طرف ته تللی وي هلک ځواني مرګا دا وچ شونډې ناسته و مسا را پکې نو په شونډو باندې هر وخت د خندا را پکې نو دا یو عدد سړی لکستا را پکې نو دا کم طرف ته تللی وي هلک ځواني مرګا دا وچ شونډې ناسته و مسا را پکې نو ځواني ده خدای معاف مې که یو څه خو به کېدل ځواني د خدای معاف مې که یو څه خو به کېدل ایمان له مې خیر غوښتی و خو بیا را پکې نو مننه با بل شیر دی چې بس ټیټ سترګې تاو شو مخونه مو تک تور بس ټیټ سترګې تاو شو مخونه مو تک تور په ډک حرم کې یو سړی صفا را پکې نو مننه بس ټیټ سترګې تاو شو مخونه مو تک تور په ډک حرم کې یو سړی صفا را پکې نو زموږ په کلي داسې یو بلا عادت شوي یو نیم سړی د شپې به خامخا را پکې نو مننه زموږ په کلي داسې یو بلا عادت شوي یو نیم سړی د شپې به خامخا را پکې نو زما د کوره تلس کسه ټول په جنگ کې مړه هیڅوک په دغه حال کې د جړا را پکې نو مننه زما د کوره تلس کسه ټول په جنگ کې مړه هیڅوک په دغه حال کې د جړا را پکې نو د شنې جھنډې د لاندې به ولاړم ښه ساده وم شعور خو په څه وخت کې پر اختیار را پکې دشنی جنډی دلاندې به ولاړم ښه ساده وم شعور خو په څه وخت کې پر اختیار را پکې نو مننه دشنی جنډی دلاندې به ولاړم ښه ساده وم شعور خو په څه وخت کې پر اختیار را پکې نو تیاره کې بندیوانو بیا مو سترګې برېښېدې طاقت د ورکتلو د رڼا را پکې نو او اتل صاحب ته مې یو شعر جواب کړل چې نشه به مې کوله او که توبه به مې کوله نشه به مې کوله او که توبه به مې کوله هیڅ کار به متله د هیڅ چا را پکې نه و مننه نشه به مې کوله او که توبه به مې کوله هیڅ کار به متله د هیڅ چا را پکې نه و د یو دادا بچي و چې څه و زموږ شریک و دا ستا و دا د ده و دا زما را پکې نه و مننه د یو دادا بچي و چې څه و زموږ شریک و دا ستا و دا د ده و دا زما را پکې نه و زما و د هغه تر منځ مینه و نور څه و لالچ لکه د خلکو د دنیا را پکې نو زما د هغه تر منځ مینه و نور څه و لالچ لکه د خلکو د دنیا را پکې نو دا وینې ابراهیم دا زما د وطن حالو یو کس هم په دې حال کې ورخطا را پکې نو مننه کوم ډېره ډېره ټولو یو جهان منه خوشحاله آباد اوسه ډېره ډېره زما د مسلو در سره نشته هیڅ علاج بس راشي را تکینې په منبر د بانګ سره مین ترې نه خبر وي نه مین ترې نه خبر یو څو ټکي سیوا وي د سحر د بانګ سره ابرار غر له بلنه ورکوم د دې شعرونو خالق چې ښه مټو ګوري او ښه ډېر شعرونه وایي اول خو بسم الله الرحمن الرحیم سباون له مبارکي مو ورکو او د دې ډېر تشکر هم کوو چې موږ دونه ګڼ ملګري راوغوښتل او موږ له دا محفل جوړ کړو موږ پکې یو بل ولیدل که نه هغه غریب خو موږ ته وزګار هم نه شو تازه غزل نه به ته څه شعرونه ووایه ما چې سره ته پکې یادېږي شایق صاحب ته ما نه دی ویلې غزل چې ما چې د خرس نه د زوړ کلي زوړ مکان پرېښی دی ما چې د خرس نه د زوړ کلي زوړ مکان پرېښی دی دا مې د بیا ورستنېدلو په امکان پرېښی دی ما چې د خرس نه د زوړ کلي زوړ مکان پرېښی دی دا مې د بیا ورستنېدلو په امکان پرېښی دی او بیا فرشتو خپل منځ کې څه وکړو موږ څه خبر یو بیا فرشتو خپل منځ کې څه وکړو موږ څه خبر یو بلا مو دا وشوه چې ما او ته اسمان پرېښو بیا فرشتو خپل منځ کې څه وکړو موږ څه خبر یو
بلا مدور شو چې ما او تا اسمان پرې خدي او اوس آینه تا تهرت وړي کنه یوړي اوس آینه تا تهرت وړي کنه یوړي خو یو حیران سړی دی هغه سه حیران دیرلا دیرلا اوس دا شیر دی دغه اوس اوس آینه تا تهرت وړي کنه یوړي یو حیران سړی دی هغه سه حیران او الزاما غر خود لالی لمنه پریخ نه ده الزاما غر خود لالی لمنه پریخ نه ده دا پتا سو شو چې تا د غر گریوان پریخ دی الزاما غر خود لالی لمنه پریخ نه ده دا پتا سو شو چې تا د غر گریوان پریخ دی او غزل چې شاهزادګې تازه غزل دي اوس چې شاهزادګې که د زړه حال می درته وې شاهزادګې که د زړه حال می درته وې بیا به وای چې په سوال می درته وې شاهزادګې که د زړه حال می درته وې بیا به وای چې په سوال می درته وې تور شپا تور تیاره و نور سنو تور شپا تور تیاره و نور سنو نو د ستورو په مثال می درته وې تور شپا تور تیاره و نور سنو نو د ستورو په مثال می درته وې او شیربانو زده بندې اکی اورورم شیربانو زه د بندې اکی اورور اوس که پوه شوې نو حال می درته وې شیربانو زه د بندې اکی اورور اوس که پوه شوې نو حال می درته وې او چې مې ولیدې یوسف دې را په یاد کړ چې مې ولیدې یوسف دې را په یاد کړ چې مې واورېدې بلال می درته وې چې مې ولیدې چې مې ولیدې یوسف دې را په یاد کړ چې مې واورېدې بلال می درته وې او غر هیڅ کمال دی نو په غزل کې خو دا څومره په کمال می درته وې د نو په غزل کې خدا څومره په کمال می درته وې شاهزادګې که د زړه حال می درته وې بیا به وایې چې په سوال غزل ترنم کې کوشش کوم چې ورته ګورم کت چرته کې راشي ورت گورما کت چرت کی راشی ورت گورما کت چرت کی راشی ورت گورما کت چرت کی راشی ورت گور مکت چرت کی راشی سگلنا سگٹنا د شرابو سگلنا سگٹنا د شرابو چرت گور ما کت چرت کی راشی ورت گور مکت چرت کی راشی چی مثل زل ورکت لی حغیلارتا چی مثل زل ورکت لی حغیلارتا بیرت گورما کت چرت کی راشی
ورت گور مکت چرت کی راشی ما خامناد دیدن وینو دیکھن کی ما خامناد دیدن وینو دیکھن کی مرت گور ما کت چرت کی راشی ورت گور مکت چرت کی راشی یو شعر افغانی صاحب ته ډالۍ دې دواړو ته به یې ډالۍ ځکه چې دواړو ته کنه راغلي مکته ده چې خوشبویان او وږمې تیرا خوریږي خوشبویان او وږمې تیرا خوریږي غر ته ګورما کته چرته کې راشي ورت گور مکت چرت کی راشی ورت گور مکت چرت کی راشی ورت گور مکت چرت کی راشی په محبت يم هم ودان په محبت دکل نجما په اکړه ځان په محبت رقیبانو کې مل لگا و اوس می در نخپل کو ما در ته خوړلی دی قرآن په محبت دې شعرونو خالق توفیل طوفان نه بلنه ورکوما دې به ډېر داسې توفیل احمد توفیل کې خو لګه غزول طوفان به وي اورې چې ایرپان ته د یو د درې کرښې نظم دی دا به تړالی کوم چې زما د هر یارانې اختتام زما د هر یارانې اختتام په دې خبره باندې شوی دی چې په هره لاره کې تابع شه زما زما د جون ضرورتونه ډیرو نو لا تر اوسه زه یوازې یم مننه او دا یو څو شعرونه دي چې څنګه وي جانانه هغسې ولاړې دي چې څنګه وي جانانه هغسې ولاړې دي د زړه ستنې مې اوس هم لا کږې ولاړې دي او دا ځکه په نشه کې د اسمان په لمن ګرځم دا ځکه په نشه کې د اسمان په لمن ګرځم په ما پسې دعا ته لوپټې ولاړې دي مننه دا ځکه په نشه کې د اسمان په لمن ګرځم په ما پسې دعا ته لوپټې ولاړې دي د تیرې قربانۍ ښکر مې د ور د پاسه پروت دی په کور باندې مې تکې سرې جنډې ولاړې دي مننه مننه د تیر قربانی خکر می د ور د پاسه پروت ته په کور باندې می تکي سري جنډي ولاړې دي وا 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 بیا و ډېر د تیر قربانی خکر می د ور د پاسه پروت ته په کور باندې می تکي سري جنډي ولاړې دي او دا افغاني سب شیر دی چې زمازړه او یو لز زای بغوسوي زمازړه او یو لز زای بغوسوي او هو رختیا پولی پی هم دو دری ولاری دی مننه زمازلو آو یو لس زای بغوسوی او هون ریختیا پولی پی هم دو دری ولاری دی چه سنگوی جانان حق سی ولاری دی زلستنی می وسم لا کگی ولاری دی دو شیرون نور دی چه پا غمونو که چه پا غمونو او دردونو که لطال شی سره چې په غمونو او دردونو کې لتاړ شي سړی په اندېښنو پورې تر کمې پورې لاړ شي سړی چې په دردون چې په غمونو او دردونو کې لتاړ شي سړی په اندېښنو پسې تر کمې پورې لاړ شي سړی که لس پیرې پرېوځي بیا راپاسه دقه ژوند دی که سړی پرېوځي خو بیا دې راولاړ شي سړی کلس پیری پریوزی بیا را پاس دق جون دے کسڑے پریوزی کسڑے پریوزی بیا درا ولاش بیا وے داش کلس پیری پریوزی بیا را پاس دق جون دے کسڑے پریوزی بیا درا ولاش بیا درا ولال شی سڑے چې د پختون لس په درد باندې دردمن شي سړی نو د تاریخ په کتابونو کې په ویاړ شي سړی چې د پختون لس په درد باندې دردمن شي سړی
نو د تاریخ په کتابونو کې په ویار شي سړی او شیخ صاحب شیر دی چې بعضی نیم حسن سرسری په سړی خو لګي په بعضی کس پسې تر کوره پورې لاړ شي سړی مننه بعضی نیم حسن سرسری په سړی خو لګي په بعضی کس پسې تر کوره پورې لاړ شي سړی او دا ایو جواد ته مې بیګا دا غزل ویلې دی ما لږ وګوره هغه ویل ښه دی نو اوس هغه ویل ښه دی چې ښه وي دا شعرونه دي چې لټوم یې پیدا نه شو ما نه ورک جون لټوم یې پیدا نه شو ما نه ورک جون گینی تیر می کړلو ډیر وخت په سړک جون لټوم یې پیدا نه شو ما نه ورک جون گینی تیر می کړلو ډیر وخت په سړک جون او زبر دو ورځې پس زمه بل وطن ته ما په زړه پورې نیولې څومره کلک جون مانن زبر دو ورځې پس زمه بل وطن ته ما په زړه پورې نیولې څومره کلک جون او ما نه دومره قصې چرته کیږي یاره ما خو تا لره درکړې په یو چک جون منن ما نه دومره قصې چرته کیږي یاره ما خو تا لره درکړې په یو چک جون او زما زوی به د کتاب سره یاري کړي زما زوی به د کتاب سره یاري کړي بس دا ډیر دی چې ما تیر کو د ټوپک جون مننه زما زوی به د کتاب سره یاري کړي بس دا ډیر دی چې ما تیر کو د ټوپک جون او خبر نه یم خو د چا محبتونه ما نه هغه سلا غواړي د هلک جون خبر نه یم خو د چا محبتونه ما نه هغه سلا غواړي د هلک جون او دا نصیب دی چې زه ستا په سنگل پروت یم منګ چرته کړې یاره د پلک جون دا نصیب دی چې زه ستا په سنگل پروت یم منګ چرته کړې یاره د پلک جون لټوم یې پیدا نه شو ما نه ورک جون گینی تیر مې کړلو ډیر وخت په سړک جون مننه ډیره مننه سیلاب باندې مخ کندې ګرځوا خو نخې د بیلتون پکې سرګندې ګرځوا ته څه وایې چې پلک دیدن د زړه میچنې تا وکړه ته څه وایې چې د سوال په اوبو ژرندې ګرځوا د دې شعرونو خالق جواد علي جواد له بلنه ورکوما چې هغې موږ ته خپل شعرونه ووایي جواد ډېر ښه شاعر دی وایه ډېر په مینې چې په تیاره د کوره لاړې په رڼا را نه شي چې په تیاره د کوره لاړې په رڼا را نه شي چې زه نو زه خو داسې ځان ورک کړه چې بیا را نه شي چې په تیاره د کوره لاړې په رڼا را نه شي چې زه نو زه خو داسې ځان ورک کړه چې بیا را نه شي او په زړه دننه د بلا پښتنو مړی ساتم په زړه دننه د بلا پښتنو مړی ساتم چې زما خولې له په عمر کې خندا را نه شي په زړه دننه د بلا پښتنو مړی ساتم چې زما خولې له په عمر کې خندا را نه شي او یو غزل څو شعر دي چې اون شغلا درنه ودرا پاسه زما پستر گو دے بان را پاسا اون شغلا درنه ودرا پاسا زما پستر گو دے بان را پاسا او دا چا سره ناستے اولی ناستے دا چا سره ناستے اولی ناستے خبر او رکنا ترا پاسا دا چا سره ناستے اولی ناستے خبره واوره کنه ترا پاسه تمام شپه په ستورو لوبې کوا تمام شپه په ستورو لوبې کوا او بیا د ورځې په غارمه را پاسه تمام شپه په ستورو لوبې کوا او بیا د ورځې په غارمه را پاسه سترګې جولې کړه او د رومي نیسا سترګې جولې کړه او د رومي نیسا خاص لګېدلې هم په زړه را پاسه سترګې جولې کړه او د رومي نیسا خاص لګېدلې هم په زړه را پاسه د سپوږمۍ مخو او نور مخو چمکې شایخ صاحب
پساړه سم لپتا او درا پاسا د سپوک مې مخو او نور مخو چم کې پساړه سم لپتا او درا پاسا او پسپوک مې مخو د سپوک مې مخو او نور مخو چم کې پساړه سم لپتا او درا پاسا د محبت گزار تنه غدريګا ک پزړ د محبت گزار تنه غدريګا ک پزړ پریوته پخلرا پاسا د محبت گزار تنه غدريګا ک پزړ پریوته پخلرا پاسا او د غزل بل غزل شیرونه دي چې چستا سو په کوسه کې سو دمه ور لپکار وي چستاسو په کوسه کې سو دمه ور لپکار وي ټکور ور لپکارو کلمبي ور لپکار وي چستاسو په کوسه کې سو دمه ور لپکار وي ټکور ور لپکارو کلمبي ور لپکار وي او هغه د نپرتونو د یو کلی نه راغلي هغه د نپرتونو د یو کلی نه راغلي چې دلته مینې څومره ډېرې دی ور لپکار وي هغه د نپرتونو د یو کلی نه راغلی چې دلته مینې څومره ډېرې دی ور لپکار وي ستا غم خو د لحظې او د ګړې خبره نه وه ستا غم خو د لحظې او د ګړې خبره نه وه خدای خبر چې څومره زمانې ور لپکار ستا غم خو د لحظې او د ګړې خبره نه وه خدای خبر چې څومره زمانې ور لپکار وي او د دې سړي دننه و بلاشي کردارونه د دې سړي دننه و بلاشي کردارونه بس وخت کې سپا قسم مشاهده ور لپکار وي د دې سړي دننه و بلاشي کردارونه بس وخت کې سپا قسم مشاهده ور لپکار وي اغه د خپل ډېر خاموشه نه لیونه شو اغه د خپل ډېر خاموشه نه لیونه شو زما په شانتي چغه او سوري ور لپکار وي اغه د خپل ډېر خاموشه نه لیونه شو اغه د خپل ډېر خاموشه نه لیونه شو زما په شانتي چغه او سوري ور لپکار وي او بس بس نه وي خاصر انزور دی او سمړ په سر پراته دی ارمانونه مې د زړه په سر پراته دي په مزغو مې د دردونو سادر خور دی خبر نه یم راته څه په سر پراته دي په مزغو مې د دردونو سادر خور دی خبر نه یم راته څه په سر پراته دي ستا د یو نظر کتو دومره احسان دی یار سوچ مې ویخته په سر پراته دي ستا د یو نظر کتو دومره احسان دی یار سوچ مې ویخته په سر پراته دي د ځواني ونه مې دنګه ځکه نه شوه ستا غمونه مې درانه په سر پراته دي د ځواني ونه مې دنګه ځکه نه شوه ستا غمونه مې درانه په سر پراته دي د ګلمخي څنګ ته لویه فاصله ده د ازغو په سوکو تله په سر پراته دي د لفظونو تراخه مونږ دپاره خاص دي که د شونډو یې خواږه په سر پراته دي د لفظونو تراخه مونږ دپاره خاص دي که د شونډو یې خواږه په سر پراته دي او هغه بیا بلې ته وخته جواده ما ته بیا را پریوته په سر پراته ستا د لیول شعر دی خوش قسمته بدرنګي یمه شوخناکه د یو ښکلي په مخ چاپ د چا د چک یم افغاني سبله په دې شعرونو بلنه ورکوم چې خپل شعرونه وایي بسم الله الرحمن الرحیم مننه مفتی صاحب ستاسو د ټولو مننه غر صاحب شایق صاحب پامیر صاحب ابراهیم صاحب د ټولو نه مهمه خبره دا ده چې ما به دغه غرونو نه سره وړي چې زه به تاسو ته وایم زه پخپله موږ په دې غرونو کې ساړوبې شو د میدانونو ته راوتي وو چې دلته کوم دانش دی د هغې نه هم څه خوشچینی وکړو دا د سباونو مینه ده د دې هر څه محور او مرکز دا دی چې شنګله ډېره لرې ده خو هغه مینې دلته را کشش کړو او دا ډېره د خوشحالۍ موقع ده چې غر صاحب سره مفتی صاحب سره د دوی سره ناسته وشوه د شایق صاحب سره هسې په ګټو ټکولو دې وخت نه اړوي هسې په ګټو ټکولو دې وخت نه اړوي چې نهر نشي راویستی تیشې دې نه ماتوي هسې په ګټو ټکولو دې وخت نه اړوي چې نهر نشي راویستی
تی شیدی نماتوی چلی ونه دی نسارات دیزی شور دی کوی چلی ونه دی نسارات دیزی شور دی کوی خار کی دی نگر زی پردیشی شیدی نماتوی واہ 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 سنوی شیر سنوی شیر واہ دیر دیر چلی ونه دی نسارات دیزی شور دی کوی خار کی دی نگر زی پردیشی شیدی نماتوی زندگی سڑے دے فکر پا دام گیر کری زندگی سڑے دے فکر پا دام گیر کری مرگ اخلاص کی دا غمون دا جنجالا دا ماتشوی زڑا دا کڑنگ خپل مزوی دا ماتشوی زڑا دا کڑنگ خپل مزوی دا شکست خپل نشوی کلیوالا د ماتشوی زړه د کړنګ خپل مزوي د شاکست خپل نشوي کلیواله واه غزل شیرونه دي مته را یادی کنه نامکمل دي ټول دا سوک دی چې ولاړ دی آینه ته مخامخ دا سوک دی چې ولاړ دی آینه ته مخامخ دا چاکړه یو لمبا بلې لمبې ته مخامخ دا سوک دی چې ولاړ دی آینه ته مخامخ دا چاکړه یو لمبا بلې لمبې ته مخامخ د خدای د کور په سوري د انسان کردار ته ګوره د خدای د کور په سوري د انسان کردار ته ګوره خرچی کی د زمزم وبا کعبه ته مخامخ د خدای د کور په سوري د انسان کردار ته ګوره خرچی کی د زمزم وبا کعبه ته مخامخ د خدای د کور په سوري د انسان کردار ته ګوره خرچی کی د زمزم وبا کعبه ته مخامخ د جمی غر سپ د اشیر ډالی چې د جمی نیمه شپه د کتاب پانی کشوی د جمی نیمه شپه د کتاب پانی کشوی دا سوک لیونه ویخ ناسته ډیوې ته مخامخ د جمی نیمه شپه د کتاب پانی کشوی دا سوک لیونه ویخ ناسته ډیوې ته مخامخ شیرونه چې زه وایم ما نه دی وران کړی ته وایې ما نه دی وران کړی زه وایم ما نه دی وران کړی ته وایې ما نه دی وران کړی نو د دې وطن غل څوک دی چې زه نه یم او ته نه که سمی دې راته نه وي نو صفا خبره وکړه که سمی دې راته نه وي نو صفا خبره وکړه نور هر څه په نه زړه کېږي خو یاري په نه زړه نه د غازی نغمې غازیانې او زمونږ ټپې کافرې د غازی نغمې غازیانې او زمونږ ټپې کافرې د یو ذات په زمزمو کې سا لالی دي سنا او اخره کې غزل وایم ولر زیدا د هواګانو د هیبت ډیوا ولر زیدا د هواګانو د هیبت ډیوا ټول شپه چیر چیر بل شول تته ډیوا ولر زیدا د هواګانو د هیبت ډیوا ټول شپه چیر چیر بل شول تته ډیوا د درویشانو په خانقاه کې توري اومنده شوی د درویشانو په خانقاه کې توري اومنده شوی خو برآمد شو د غازیانو د محلته ډیوا د درویشانو په خانقاه کې توري اومنده شوی خو برآمد شو د غازیانو د محلته ډیوا چا د خپل فکر د نفرت په لمبا کلی وسو
چا د خپل فکر د نفرت په لمبا کله وسو چا کړه روخانه د احساس د زیات دیوا واه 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 ډیر خوشاله ډیر دا مننه چا د خپل فکر د نفرت په لمبا کله وسو چا کړه روخانه د احساس د زیات دیوا د بلیدو هڅه وکړه خو نه بلیدا د بلیدو هڅه وکړه خو نه بلیدا شکر د خپل ضمیر ته نو ملامت دی نه بلیدا ډیر خوشاله خو نه بلیدا خو شکر د خپل ضمیر ته نو ملامت دی وا د ډیوی لاندې چې تیار وا هغه غسی وا د ډیوی لاندې چې تیار وا هغه غسی وا د خپل سطح نم ډیر کړه لخکا ته ډیوا واه واه د ډیوی لاندې چې تیار وا هغه غسی وا د خپل سطح نم ډیر کړه لخکا ته ډیوا واه واه مانا ہے د ڈیوی کم انداز دیدا مانن د ڈیوی لاند چ تیار وا اغا غ سیوا د خپل ساتھ نم ډیر کړه لخکا ته ڈیوا کسو کی منی او کنا هو واقعیا دا چی کسو کی منی او کنا هو واقعیا دا چی په هواگانو کې میرا وړه سلامت ڈیوا کسو کی منی او کنا خو واقعیا دا چی په هواگانو کې میرا وړه سلامت ڈیوا د تور شپې لون جنگ کې غشی پاغه لګیدا د تور شپې لون جنگ کې غشی پاغه لګیدا چا چې په لاسو کې نیولې وو چا ته ڈیوا ډیر من ډیر ډیر خدای ډیر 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 وا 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 تور شپې لون جنگ کې غشي باغ لګېدا چاچې په لاسو کې نیولې وو چا ته واه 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 مننه مفتي صاحب مننه ډېر ښه چا د غزل بحر وهلې چای لے وهلې چای سنگت کی د شپېلې پزیش پېلې وهلې شاہ د غزل بہر وہلے چائے لے وہلے چائے سنگت کی دش پہلے بزش پہلے وہلے تس خبری تماشبینا چما سسی زلی تس خبری تماشبینا چما سسی زلی تا تا خوخکاری چھ کاغذ تے میتی لے وہلے تس خبری تماشبینا چې زمنګ وطن زمنګ په سر تنگ نه وي غواړو چې زمنګ وطن زمنګ په سر تنگ نه وي دلته کې دی جنگ نه وي دا د خوشحال زمکه د قبضه کې د ورنګ نه وي دلته کې دی جنگ نه وي نه دی وي په خپو کې او نه فکر ته زنجیر د چا بس خو ازادي دی وي ندی وی پخپو کې او نه فکر ته زنجیر د چا بس خو ازادي دی وی سوکت د پیسو په بیا نه اخلي زمير د چا بس خو ازادي دی وی دا خو دی بیخی نه وی چې خوب د چا تعبیر د چا بس خو ازادي دی وی د مست کوڅو کې د چا د تور شرنګ نه وی دلته کې د جنگ نه وی نه دی وی پخپو کې او نه فکر ته زنجیر د چا بس خو ازادي دی وی سوکت د پیسو په بیا نه اخلي زمير د چا بس خو ازادي دی وی دا خو دی بیخی نه وی چې خوب د چا تعبیر د چا بس خو ازادي دی وی د مست کوڅو کې د چا د تور شرنګ نه وی دلته کې د جنگ نه وی شر دی چا وجلې وی
د شر په سر دی چلی وی امن دی خاغلی وی شر دی چا وجلی وی د شر په سر دی چلی وی امن دی خاغلی وی گل دی چا ټوپک ته په شپېلۍ کې ورټومبلی وی امن دی خاغلی وی شر دی د زیګر په سر زمون غوندې داغلی وی امن دی خاغلی وی جام کی دی د ژوند د محرومۍ د بوټي بنگ نوی دلته کی دی جنگ دی شر دی چا وجلی وی د شر په سر دی چلی وی امن دی خاغلی وی ګل دی چا ټوپک ته په شپېلۍ کې ورټومبلی وی امن دی خاغلی وی شر دی لکه مونږ غوند شر دی د زیګر په سر زمونږ غوند دی داغلی وی امن دی خاغلی وی جام کې دی د ژوند د محرومۍ د بوټي بنگ نوی دلته کې دی جنگ دی امن دی نغخته د بخملو په کالو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی امن دین غخته د بخملو په کالو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی امن دی د ګلشن ټو کېدلې په غملو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی امن دی سندره د شپنکیانو په شپېلو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی هر څوک د سوکاله وی د چا په زړه دی زنګ نوی دلته کې دی جنگ وا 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 ډیر ډیر امن دین غخته د بخملو په کالو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی امن دی د ګلشن ټو کېدلې په غملو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی امن د سندره د شپنکیانو په شپېلو کې وی جنگ دی په زنجیر کې وی هر څوک سوکاله وی د چا په زړه دی زنګ نوی دلته کې دی جنگ نوی چرته دی ارمان د زړه سولای ته د چانخی جی امن دی وی ژوند دی چرته دی ارمان د زړه سولای ته د چانخی جی امن دی وی ژوند دی وی نور دی د تور مو شادو نه رڼا نه خيجي امن دی وی ژوند دی وی خلین دی د چام چا ظالم ته دعا نه خيجي امن دی وی ژوند دی وی سوک دی د افغان پشن پچا پسې ملنګ نه وی دل ته دی جان ډیر مننه ډیر ډیر بس جب آخری غزل ہے آخری یو غزل بیا پر ډیر زیات شي د شهید شوی ارمان لاش کې مساپ وکوهلا د شهید شوی ارمان لاش کې مساپ وکوهلا خپل رنزور وجود می خپل دعا پوک وهلا پختون داغ چا لخکر دی چې چا و پارو پختون داغ چا لخکر دی چې چا و پارو بس د وجرې د تاخش پیلې دا چې چا پوک وهلا واه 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 ډیر ښه داغ چا لخکر دی ډیر چې چا و پارو بس د وجرې د تاخش پیلې دا چې چا پوک وهلا ډیر ښه پختون داغه چا لخکر دی چې چا و پاره وو بس د وجرې د تاش پیلې د چې چا پوک وهلا خدای دې مننه خدای دې ایمان ته خیر اپیخ کی د موسی د ټبر خدای دې ایمان ته خیر اپیخ کی د موسی د ټبر د زر اوس خیته په خلې کې هوا پوک وهلا واه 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 خدای دې ایمان ته خیر اپیخ کړي د موسی د ټبر د زرو سخیته په خلی کې هوا پوک وهلا ما د بکرای نه بلا کړی وا د سنو دیوا ما د بکرای نه بلا کړی وا د سنو دیوا راغلی په یو پوکی دی ټول رڼا پوک وهلا ما د بکرای نه بلا کړی وا د سنو دیوا راغلی په یو پوکی دی بل رڼا پوک وهلا بیغما سروی د ولس غم باندې نټاسو بیغما سروی د ولس غم باندې نټاسو لیونیا د دې سر کې کومه سودا پوک وهلا واه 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 بیغما سروی د ولس غم باندې نټاسو لیونیا د دې غم کې د دې سر کې کومه سودا پوک وهلا واه واه چا د قام مړی ته د ورای نه قل هو ولستا چا د قام مړی ته د ورای نه قل هو ولستا سوک نږدې لاړل په تابو کې سنا پوک وهلا واه واه ډیر ډیر مننه د چا نه چا پورا وایل او نه چا اورېدل رښتیا نه چا پورا وایل
او نه چا اورېدل رښتیا د ژوند په یو کتاب کې نو مکمل رښتیا کوته قامت با لوستل هم ګرځېدل به په هم کوته قامت با لوستل هم ګرځېدل به په هم ونه وشته د محلونو په درشل رښتیا واه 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 ډېر ښه ډېر ډېر کوتا قامت با لوستل هم ګرځېدل به په هم ونه وشتا د محلونو په درشل رښتیا قاضي صاحب ته عجیبه مقدمه و پیخه قاضي صاحب ته عجیبه مقدمه و پیخه چې مدعی په کې دروغ ویل او غل رښتیا لکه موسم د خار سره حقیقت هم بدلیده لکه موسم د خار سره حقیقت هم بدلیده په پیښور کې سره دروغ د کابل رښتیا لکه موسم د خار سره حقیقت هم بدلیده په پیښور کې سره دروغ د کابل رښتیا خلق یو لوري ته روان په سفر کې وخو خلق یو لوري ته روانو په سفر کې وخو نه چا مزل رښتیا ګڼه او نه منزل رښتیا خواږه دې کړل خو نیم دې ورک کړل د وطن فنکاره خواږه دې کړل خو نیم دې ورک کړل د وطن فنکاره د قصیدې غیږ له دې راوړل د غزل رښتیا خو نیم دې ورک کړل د وطن فنکاره د قصیدې غیږ له دې راوړل د غزل رښتیا زمون ایمان کې مسله وا کستا خوله کې زورو زمون ایمان کې مسله دا کستا خوله کې زور دی نستا نستا یو دروغ واده نه د چاشل رښتیا زمون ایمان کې مسله دا کستا خوله کې چل دی نستا یو دروغ واده نه د چاشل رښتیا یا به می پورته د خیبر په سر شمله وینې و رازی پنی مش پرا نخیالونه تختوی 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 ستا سترګي می د سترګو نه خوبونه تختوي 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 و رازی پنی مش پرانه خیالونه تختوي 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 زداسې د جاهلو نه کوسی پنا کوما وکوسی پنا کوما زدا سے د جاهلو نکوسی پنا کوما وکوسی پنا کوم و مین چه د ناسه حسن زانو نا تختوی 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 و رازی پنی مش پران خیالو نا تختوی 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 و مطلب یه ده چه تنگ بشی پشور و پغوغا نشور په غوغا و زړګي می په ژړا باندې غمونه تختوي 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 و زړګي یا پسل دی نه بزوای ما دروغا الوای ما دروغ و ریختیا خود په مخو نه رنگونه تختوي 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 و رازی پنی مش پرانه خیالونه تختوي تختوي تختوي
یا به می پورته د خیبر پسر شملا وینه یا به می خونا د مرگی پلاس پیرا وینه په ماشوم توپ کې می ګارا دا خوبونه لیدل لارو کوڅو کې می خپي ابلا ارمانونه لیدل د ظالم لاس کې به می سیری گریوانونه لیدل د ادم خوکی می بلا پرات سرونا لیدل ما ویل پاس او چه په وی ها زمانہ وینه پخ پلستر گو دانا په ها زمانہ وینه د خغه وخت نه می پسړ کې دا اقرار کړه دے د حق आवाज می د منصور غونته پدار کړه دے د بیدار درس می پختون تا په بار بار کړه دے پسو سو زلا می د خپل زړګي اقرار کړه دے یا بنی شاند آزادی پتار ترا اووینی یا بمی جبا د کسا پتوڑی دوا اووینی د دی سرشال میر منستا گوری مرا ورخ کاری د خپل واکھئی پیغام لاس کے دے او ترخ کاری دا بد چاخست لیلاوی مرا ورخ کاری راتا بیننگ شازل مونا مرا ورخ کاری یاد جوندون با می خرابا خاتما اووینی یا با می غیکی مرا ورا ما شکا اووینی ارمان می داده چی یو نوی زمان جوڑشی یو رور ولی یو کافلا جوڑشی یا بفوینو د اسرار خفرا سروینی یا بلو خڑاد غنیم د کورا اشناوینی او کندی کپری زڑمی و باشا کندی کپری زڑمی و باشا خو خاغ یار می پخوا خناشا کندی کپری زڑمی و باشا کافل راغلی لیلا براشی کافل راغلی لیلا براشی دلتا گرمی پورتا ساڑا دی دلتا گرمی پورتا ساڑا دی خو خاغ یار می پخوا خناشا کندی کفری زڑمی و باشا